हम सर पे कफन बांधे मैदान में निकले हैं, कातिल के ईवानों को हम ढाने निकले हैं। I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the sun will pop the clock. مېشته چې په خېټه کې مې ګړبل نه کوم دی اوس وسه سو کم دماغ کې مې ګړبل نه کوم دی او خېر دې زما شاعر ته نو وکې دې خېر دې زما شاعر ته چې وکې دې دا شاعر نه کوم زکه نه کوم کې دې یو پک نیک او خخزه بتا ته په دنیا کې پار ګوټ کې میلاو شي خو مسله دا ده چې دنیا ګول لا ګوټونه پکې نشتی مجھے نارمل سیز دو کناٹو اسکٹ را کا مانا تا بیار آلی یارا دا سیٹے نرازی کناٹو اسکٹ غاڑی یارا پوئے کا مجھے دا پیمپر غاڑی وہ خودے دے گھر کا دا امور پلار بچی تا بجودا ایک دا نظر بانی گوری پلار بجی دری کالا مخ کسی کئی چی داو گورا زما بچے پا مزو کی دے او مور بجی لس کالا روستا سی کئی چنن دی بیا نه دی لامبلی آپ کا موجودہ بیلنس اس کال کے لیے ناکافی ہے، برائے مہربانی اپنا اکاؤنٹ ری چارج کیجیے، شکریہ۔ ماشاءاللہ خبر یارا زمن کیل تر ټول نو ولنی ریډو زما پلار راوړو نکلی ونی ابدی د خپل مور بارے کې سوک داسي وای Yeah.